عبيد من خطاياه إلى الرحمن ربه عليهم حين تلقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضاحي يا رسول الله قال هو سنة أبيكم إبراهيم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائي محترم مسلمان نورنو دغر ذل حج اولنی لسرج شروع دی محترم دغه میش کی تقریبا چې هغه اعمال چې هغه د میش د دغه لسرج سره تعلق ساتي یو عمل محترم او هغه د دغه لسرج د فضیلت دی د فضایل په حواله سره محترم مختصرا اخر کې راځم به ان شاء الله العزیز چې د رمضان مبارک نورسته کې مورزی د الله رب العالمین په نس باندې هغه فضیلت لري رب العالمین ته نزدېکت ورزې دي هغه محترم د ذل حج دغه اولنۍ لسترزینی دویم محترم دغه ورځو کې د حج غونټه کې عظیم عمل د مسلمانانو عظیم اجتماع راځي او دریم محترم چې په دغه ورځو کې مسلمانان دغه اظهار کوي د قربانۍ والا عمل را روان دي دیوخ کې محترم کتا سو ګورې په مقدس مکه باندې سلور قومونه په مقدس مکه باندې ژوند تیری یو قوم ته مسلمانان ویل کېږي دویم قوم ته محترم او هغه یهود ویل کېږي دریم قوم ته هغه نسوارا ویل کېږي او سلورم قوم ته محترم او هغه مشرکین ویل کېږي خو دې ټولو کې محترم اول دغه خبره ذهن کې کېږدوي چې زمونږ د امت مسلمت دو لوی نسبتونه دي یو نسبت محترم امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترے مونگ تو مونگ وایو مونگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان یو دویم نسبت محترم زمونگ سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام ترے مونگ وایو مونگ پا ملت دا حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام یو مونگ ابراہیمیانم یو او مونگ محمدیانم یو صلی اللہ علیہ وسلم دا دو نسبتون محترم زمونگ دی یو نسبت محترم دا ملت ابراہیمی چاگر ابراہیم علیہ السلام ملت تا نسبت کو دا زمونگ پا اصولو کی دے او دویم محترم امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا جکم نسبت کو پا دین و شریعت کی یعنی کتاب زمونگا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل نبی اللہ رب العالمین اغت مستقل کتاب ورکڑے دے اللہ رب العالمین اغت مستقل شریعت ورکڑے دے شریعت ہم خپل تفصیلات ہم خپل تشریحات ہم خپل بدل لحاظ سر مونگ محترم محمدیان یو او بہ اعتبار د ملت سر مونگ ابراہیمیان یو پ اصول کی محترم مونگ نسبت کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھا ذکر محترم ابراہیم علیہ الصلات والسلام اگر شخصیت دے چپ مقدس مکہ دے سلور قومنا آباد او ہر قوم خپل نسبت ابراہیم علیہ الصلات والسلام تک حتی چی مشرکین تاسو ګورئ چې دیو شرک کوي د الله رب العالمین سره نور خلق شریک کوي دیو مخبل نسبت سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام تک یہود دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پیروکار چیزان توئی دیوم خپل نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام تکئی نسوارام دا خپل ملت نسبت حضرت ابراہیم علیہ السلام تکئی و محترم دنیا کی قانون دار اصول دا دی چا بغیر دلیل نہ دا ہیچ چا داوہ نشی اور دلے کے دے بغیر دلیل نہ دا ہیچ چا داوہ محترم و اغنشی قبلے دے دیو جن محترم مونگ چکل دلائل میدان کی گورو
يهود صرف دغه دعوت خلی تر حد پوره ده د نسواراو دغه دعوت تر خلی تر حد پوره ده د مشرکین دغه دعوت خلی تر حد پوره ده په مخ د زمکه په دغه وخت کې صرف امت مسلمه مسلمانان دي چې ردیو صحیح نسبت په صحیح معنی سره ابراهیم علیه السلام ته کوي د دې وجه نه محترم مونږ مسلمانان الحمدلله په خپل دغه دعوت کې رښتینی یو چې مونږ په اعتبار د ملت سره ابراهیمیان یو په اعتبار د دین او شریعت سره محمدیان یو صلی الله علیه وسلم مفسرین لیکي ملت ابراهیمی د سسیز نوم دی نغیر پر محترم دری اصول علماء ذکر کړی دي چې اصل الاصول ورته ویل کیږي د ابراهیم علیه السلام د دین او د شریعت درې بنیادونه دي د ملت ابراهیمی بنیادی سیزونه هغه درې دي اول نمبر توحید د کم د پاره چې ابراهیم علیه السلام ورته ورغله ورچول شو د کم د پاره چې ابراهیم علیه السلام علاقه پریخې و هجرت ته کړو د کم د پاره چې ابراهیم علیه السلام د پوره قوم دشمنی په سر اغستې و اغه اول نمبر محترم توحید عقیدہ او دویم نمبر د ملت ابراهیمی اصل الاصول محترم اغه هجرت ده او دریم نمبر اصل الاصول اغه محترم قربانی ده دا درې سیزونه د ملت ابراهیمی اصل الاصول ده د ابراهیم علیه السلام په ژوند او زندگی کې نظر واچي یقینا ډیر تفصیلی واقعه ده ډیر په تفصیل سره مفسرین اغه ذکر کړی ده محترم زه صرف اجمالاً یو جلک تاسو ته وایم دغه ورځې دی هم د دی چې مونږ دا خوب پېژنو مونږ دغه قربانی کوو د دې قربانۍ پس منظر سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام تبوس کی ما ھذی لذہی یا رسول اللہ دا اللہ رسول دا قربانی سسز دے دا ساروی چ مون صحابہ زبہ کو قربانی کو دا سسز دے قال هو سنت ابیکم ابراہیم دا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ستاسو دنی کی طریقہ دا سنت دے صحابہ تبوس کی زمون نے بار بدی کی سری بکل اشارت حسنا پا ہر یختب اندیس تاسو دا پارا اغیو نیکی و اجر دے دیو جن علماء لکیم چی یو انسان غٹ ساروی قربانی کش پا گوک کسان پا کی شریک دی پینزا پا کی دی سلور پا کی دی تا دی نغور دارا چی وڑو کی ساروی اگا پا یوازی باندی قربانی کی زکر سمر اختیان زیادی اگو مرد اجر وادر آگلی دا اجر اجرونا و سوابونا زیاد ملاوی گی برال محترم وارز میکو د ابراهیم علیه السلام جون اول نه تر اخره پورې چې راواخلی اگر دغه درې سیزونو نه عبارت دی محترم بنیادی طور بنیادی سیزونه مونږ ته دغه درې ملاویږي ابراهیم علیه السلام چې کم قوم کې سترګې وغړولې دا مظاهر پرست و دا بت پرست و په خپل لاسو باندې بوتان جوړ کړي وو هغه بوتانو نه به مرادونه غوښته په وخت د مشکلاتو کې به هغه بوتانو ته آوازونه کول سجدې به دغه بوتانو ته لګولې نظر و نیاز به یې دغه بوتانو په نوم کول یعنی ابراهیم علیه السلام چې کومه معاشره و کوم قوم کې سترګې غړولې وې هغه قوم هغه د بت پرستۍ مرض کې اخته و ابراهیم علیه السلام په مختلفو طریقو سره دیو ته دعوت هم ورکو چکل ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پوہ شو دی اس دعوت نہ قبلیں قربان دی اتمام حجت کو او ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خپل کور کی خپل قوم کی خپل معاشرے کی حتی چې بادشاہ مختم د خپل عقیدی اظہار وکړو اول اغوی ته په بزایل سره دعوت ورکو چکل اغوی مللو ته تیار نشو به په دلایل سره په اغوی باندې اتمام حجت وکړو اخر کار خبر اغی حد ته ورسېره ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بربند کو منجنے کے ورت تیار کو اور ورت بل کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا غیب بزری سر اور تو ور غرزو گورا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام د جون اولنئی مرحلہ دا اولنئی امتحان دے اور تو ور دانگل دو خبر مخی تر علی یو طرف تا خبر دا عقیدی او دا نظریے دا بل طرف تا اور تا دانگل یو طرف تا خبر دا عقیدی او دا نظریے دا دویم طرف تا اگر خپل بدن قربانی دا یو طرف تا عقیدی قربانی بل طرف تا خپل جان و بدن قربانی
زمون دغه نکاح سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ما تا سبق را کئ چې کله ټکراو د جان او د عقیدې راغې به جان ورته قربان کا عقیدې سودا بازی و نکي ستا بدن ټکړي ټکړي کیږي ټکړي دي شخو چې عقیده قربان نکي ستا بدن قربانی کې قربان دي قربان دي شخو چې عقیده قربان نکي ګور تاسو نکاح تاسو ته سبق پریږ دی اغه ور تو ور دنګل هدایت ساتي زمون عقیدہ دالا علم غیب صرف او صرف اللہ تر بل چاہتا نشتر دا مونگ تا اجماعی عقیدہ ملاوی گی قرآن ام دغا عقیدہ راخی احادیث ام دغا عقیدہ راخی اجماع دا امت پو قہام دقا عقیدہ راخی چرا غیب و علم صرف او صرف یو ذات تر اللہ تا اتا زبوری دا ابراہیم علیہ السلام دا جون سمر امتحانات رازی بلکہ طول انبیاء باند امتحانات چرا غلی دا امتحاناتو او امتحان ویلے کی گی دیتا اس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تا دا پتہ نہ ہو جب اور تو ورزم اور بمان سیز اور تے جگہ ور دنگلی دی اور تے جگہ تیار شوی رے اگر خپل جان قربانی تے تیار شوی مخ کی کے بچے زب کو ابراہیم علیہ السلام تا دا پتہ نہ ہوا چر بر نہ بغڑ راضی پی دے کے بغڑ راضی زمانہ زوی اگر پرشتہ زب کدل نشترے اس کے ردی علم مرتبے چ اور بما سوزے نہ بچے بزب کی گنا مختلف امتحانات چکم راضی دی کے اور تر مستقبل دا حالات و علم و خوبیدہ قربانی نہ شو امتحان کو نہ شو دلتے منگ طالب نہ امتحان اخلو پرچہ ورتو ورکو اس کے دے طالب تدا پتشی چی پا دے پرچہ کی کم کم سوالات ما تلی کلی دی مانا سسا واری بیادا امتحان نشو محترم امتحان علا دے دے طالب تا پتہ نشترے ما تے سسا راوستی ری پرچہ کی دغسی طول و انبیاء کرامو تا علم غیب نشترے کتا اور ترغیب دا علم اخیدہ ولرل بیادا انبیاء دا طول امتحاناتو دا انبیاء دا طول قربانونا اغتا غیدگارو کو رسل بر العرض میں کہو ابراہیم علیہ السلام دلتے اور تے چھ ورزی اتا دا علم نشتر ہے چھو اس بے اور ماں تے گلی گل زار کی گیا غبہ مسیزی نا ابراہیم علیہ السلام دیتا تیار سوے رہے چھ دا تیز اور دا خطرناک اور با زما بدن سوزائی وسو زما بدن با ختمی گی وسو زما دنیا جوان با ختمی گی پا دا غسرا و محترم دا عقیدی دا پارے دا خپل زان قربانی تا تیار شو اور تے ورو دا انگل ماؤتا تر ابراہیم علیہ السلام والسلام جن اولنے سبق چرا کئی دا قیدی دا پار قربانی سبق را ترا کئی دا نظریے دا خپل دا خپل جان او دا مال دا قربان اولو سبق را ترا کئی چو مسلمانا خپل نسل دا سبق ورکی دا جان او دا مال قربانی ورکی خدا قیدی قربانی چرتا ورنکی عقیدی باندی کتا قربان چی دا نیک پلار باندی بلار شی خو اسینه د خپل جان د پار عقیده قربان نه کی چلو مشکلات دی وکا تا اوس دا خو تکلیف دی او دا خو مشکل دی دا خو ورونه دی او دا خو تکلیفونه دی بس دا قیدینه دست بردار شوی او دا محترم او دا قربانی تر هغه وخت نه تر وسه پورې الحمدلله علماء دیوبند په دغه وخت کې ثابت قدم ولاړ دي باندې ابل اورز واقع شوی د تاسو ګوري چینه اٹ کی تبلیغی جماعت والا ملګری اور ڈیر واقعات ہم دغه سے وشو ڈیر واقعات وشو مخ کی کال ثوابی یو کسے بدا سر باندی والو د دغه مشرکین و ذہن خود دغه جوڑ سوے دے چے دا خلق د توحید نعرہ لگئی دا ولی لگئی دیو باندی دغه آواز بد لگی گی چے مونگ دا اللہ را توحید آواز و لگو مونگ دا پیغمبر دا سنت و نشر و اشاعت کو قوم کی اغا سنت جو اندیشی دیو باندی دغه آواز بد لگی گی دیو وجہ نظمون پا قتل باندی دیو سر بنک کئی کم موقع ور تا ملاو شو پا قتل باندی او دیو تا دغا عظیم جہاد دغا ورخول دے دا این دیو ورخول چے لال چل تر کافر سر جہاد وکا جہاد ورتا دغا ورخول دے جماعت تلاڑ سا کور کی بیگا تخم اجدار ڈوڑے مخرا لوا مخرا داغی نپس ورسا چلتا تبلیغی جماعت والا ملگیری بھئی بستر اور سر یل تڑا زغش شہید کا بستا جنتی شوی دے باندے زکا خو گستاخ دے گستاخ پسر دے دا اللہ دا توحید خبر کئی گستاخ پسر دے پیغمبر دا سنت دا جوندی کولو خبر کئی پا دی گستاخ وگرزے دو یعنی مخ کی مغیو ملگری پا دا سر والا دا سر دے سوابی ہو چل لکیو دا سر ورطا دو ٹکڑے کڑاو دا غسی بیگا ملگری اچت کڑی واغی سر تقریبا مسلسل دا کار گزاری یعنی چوری دی خلقو زین دگا جوڑ کڑے دے بس مسلسل دا ہر ہفتے کی تاثر یو عالم دا شہادت خبرون آو رہی ابل اورز یو سپنگیر عالم دے رغاز اسماعیل خان کی غریب شہید کلے دے پتہ نہ لگی دا سپنگیری تر چالا سورتلا دا قوم کم زلالت طرف تروان شو یا
یعنی اگر سیزونو پا مونگ کی عملن جو اندی نشو دب بن اسرائیل اگر طول سپات مونگ کی رانگل اخیرانے کار دگا پاتی شو اس علماء شیدان کا پا یوی عرز باندی اگوی بزرگون و انبیاء کرام شیدان کئی اگر صفت مونگ کی مراغے دب معاشر اخیرانے انتہا تباہی بربادی تروانا کم سڑی چی کور و وطن پری خیر پیس اخپل لگئی خوراک سکا کی اخپل راوڑے جتانا نگواری ظالمہ تا براغی نسرت کلے تب خواہ تراغل ویدا ویسا تا غزین تبرگی رواغ اس تو غبا نی پخو پہلت کی گزار کے شہید کئی دا معاشر محترم و انتہا دا پستی انتہا تا دی وقت کرا رسے دلے بس اللہ تعالیٰ دی پدغ معاشرہ باندھی پدغ قوم باندھے رحم ہو کی اگر زخ ہوئے ما اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا گانی دی ورنہ سوخ بتباہی و بربادی راغلے وے ٹول بتباہی بربادی طرف تے تلے بس دے نبی علیہ السلام اگر خصوصی جڑا گانی اگر خصوصی دعا گانی دی شراغی اگر سہارا دا غیر ہو جنہ بچیو ورنہ سوخ با عذاب راغلے وے تباہی سر مخام مخصوص اللہ تعالیٰ دی پمنگ رحم ہو کی بہرحال دار ابراہیم علیہ السلام تو السلام دا جون اولنے امتحان دے شدا قیدی دا پار ورکی اور ورمان دی اثر ونکو اگر خلق پوش وچ وز دے طاقت مقابلہ مشکل ہے ابراہیم علیہ السلام تو السلام دے وطن نو وستو اس گورا دا دویم دے ہجرت والا عمل رازی او دا ہجرتم دا قیدی دا بچاؤ اور تحفظ دا پار دے قرآن مجید کے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ ان ارضی واسعت فیائے پر حب دلت استا پا دین باندی پابندی را دلت رسوک پا دین باندی عمل کے ولو تنپریگ دی ان ارضی واسعت فیائے بے زماز مک پر آخر بلزی تلال شد ابراہیم علیہ السلام چکل دیو تنگ کو آخر کار دا وطن نے ویستو بلوز زمان دا وطن پریگ دا ودلت بی دینی را تخورے نور نعوذ باللہ ابراہیم علیہ السلام سر خپل بی بی حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ او خپل یو دتر زوی حضرت لوط علیہ السلام اور سر دی زین روان شو شام تے ابراہیم علیہ السلام سفر رو او دا ہجرت والا عملم پخلق و آسان دے خود دیر مشکل کاری سڑین وطن پاتی شی سڑین خپلوان پاتی شی سڑین قوم و قبیل پاتی شی مال و جیداد دا طول سی جنہ دا سڑین پاتی شی رضی زین روان شی مشکل کاری یقینا آغازین ابراہیم علیہ السلام شام تلاڑو دغل تلار کی مصر کی یو بل امتحان اور سر پیخی کی تاسو بار بار دغا واقعہ تا ہو رہی دغل تیو ظالم بادشاہ دے ابراہیم علیہ السلام بی بی حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ ہی بوت لے آگے تب بدنیتی من دلاس ور مخی کئی دا بدکاری دا پار لاس ور مخی کئی دے منم کو خمن نشو ابراہیم علیہ السلام دل تے پاتے رہے چکر دلاس اور مخی کولو کوشش کی دگا لاس شل شو کار پری خودو دے معافی غختا لاس واپس روک شو بیا دلاس اور مخی کولو کوشش کی ادا خیال داو چھ بس اتفاقی خبر ادا اس خبر نشترے او دا محترم دا انسان فطرت ہم دا غسرے چکلو اور باندی تکلیف راشی دے اللہ تواز کے چگی لگئی بے اور تر سر آیات چھو چھ لگ درہ حد جون ور باندی راشی را خوشحالی جون راشی بے اللہ میری ارس ور نیری چکل اللہ سے بیا خوشو بیا دلاس مخی کولو کوشش کی بیا شل شو بیا بدریم زل بیا شل شو معافی غواڑی اخیر کی نینا تپوسنا وقلا پورا تفصیل نہ خبر شو بیا دے بادشاہ ابراہیم علیہ السلام تخپل ایولو ہی دے کے ورکلا حضرت حاجر رضی اللہ تعالیٰ بنم باندی چمان پی جنو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې رچا اولاد کرا غلے دے اگر خپل یو ولور دے بادشاہ اگر ته هدیه کلا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بدیو کی مبصرین لکی زمون استاد محترم باغ درس کی فرمایل ول دمین اللہ رب العالمین طول ہر سے لری کلی اوپر دی لری کلی مخامخ طول حالات تور تور خدا زکا لیس الخبر کالمعائن حدیث کی رازی کم سیس چی پستر گو باندی لیکن لے شوی دا چی سمر یقینی دے عین الیقین پدی سر کم اطمینان یا غپا خبر سر نمیلاوی گی انسان تا تس بی بی ورطویلی ویچ اللہ زمان حفاظت تو کو یقینن یقین ہے واقعی باندی خو عین الیقین چی کم پخپل ستر گو باندی لی دل شوی رے آغا سی نہ حاصل دو دلتا اللہ تعالیٰ طولی پر دیل رکڑی دی ہر سے وکاتا بے دغا بادشاہ ور تخپل ولور حضرت بی بی حاجر رضی اللہ عنہ دائی ور تہدی کی ور کڑا
ابراهيم عليه الصلاه والسلام دغه مزان سره کله د سره نکاح وکړه دام د ابراهيم عليه الصلاه والسلام نکاح کې راغله د دې ځنه ابراهيم عليه الصلاه والسلام شام تلاړو شام نه پس شام کې ورته یو بل دغلته الله رب العالمین ابراهيم عليه السلام اولاد نشتره دلته ردی دویمی بیبی بیبی هاجر رضی الله تعالی عنها الله رب العالمین بچي ورکو حضرت اسماعیل عليه السلام دو بیبیانې دي د دواړو کې دغه یوې نه یو ځای وشو اسماعیل عليه السلام مده بدغه کې تیریږي الله رب العالمین د طرف نه ورته یو بل امتحان راغی حکم ورته کیږي بچي رضان سره واخل حضرت دیزی نه روان شه ابراهیم علیہ السلام بی بی ام واغستا حاجر رضی اللہ تعالی یو بی بی دل تے پری خود شام کی بی بی حاجر رضی اللہ تعالی حیزان سر واغستا او دغ زوی اسماعیل علیہ السلام نازبین بچے دغ ام نزان سر واغستا زان سره وبو واغستې زان سره معمولی کجوری خوراک سے چھو ہر سے دغه وخت سره هغه زان سره واغست روان شو سفر یو کو تر دې چې دا وز د زمزم چې نه کم ذکر مکه مکرمه کې بیت اللہ شریف سره دی زی طرح ورسید دقل تی اخ کی ناستو دی پاسی غن پاسی گی اللہ رب العالمین تے توجہ حکل جواب ور ترا گیا دق زیر دقل تی بے ور تا حکم رازی دیو دل تی پریک دیو تر دیو نزا وز دا جیب خبر دا اغزے دی چی با دی زی کی دا اقل طول پی مانی کار پریک دی دل تی بس اقل پا دی زی کی ودری گی بس وز دا دی زی نا اخوا یو بل امتحان دا عشق شروع شروع اس عقل دا نمنی پری دمر بیابان کی خشک کی انسانان نشترے شگرا گرمی دا سچت نشترے دا اسے دو دا پارا دگل تیر اوبو انتظام نشترے دا خوراک انتظام نشترے دگا پیغل بی بی اور دگا معشوم بچے دل تی چاہ تا پریک دے سنگے پریک دے دل تی محترمو دا اغا زیر دا عقل پیمانی کار پریک دے دیجن دا عشق امتحان شروع کی ابراہیم علیہ السلام تو حکم کی دیو پریک دے زتی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چکل روانی گی بی بی پسی آواز کی امرک اللہ تعالی تا تا اللہ تعالی حکم کلے دے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور تب سر اشارہ سرو خزو امام اہل سنت شیخ سرباز خان صدر سے بری ملخ پل تفسیر کی لکھی پخلے جواب نہ دے اور کلے دے سر اور تو خزو اللہ ما تو حکم کلے دے اگر تو جواب ورکی بے اللہ مونگ نہ ضائع کی چھ اللہ حکم دے چھ حکم دا اللہ رب العالمین دے بے اللہ مونگ نہ ضائع کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دی جن لاڑو اخو تفصیلی دعاگانی کڑی قرآن مجید نقل کڑی دا واقعہ تاسو بار بار اور دلی زما مقصود واقعہ نہ دا تاسو اصل بنیاد تبو زما دغه صرف د پس منظر په تور تاسو ته ما دغه ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام درې دعاگانی وکړي یو دعا دغه وکړه مخبل اهل آیات پری خودو بیوادین غیر زی زرین ان د بیت کل محرم درې دعاګانی تفصیلی کوي یو پز اغوی میں پری خود فجعل افئدتا من الناس دلتی خلق نشتر اللہ دا خلق زرون ورطرہ مائل کے طول دنیا زرون مائل دلتا والروان دی ورزقهم من السمرات دمی او رزق ورطور کا ابراہیم علیہ السلام تو سلام اگر دعا دا بے موسم میں اویل تر وقت ملاوی گی دری دو آگانی یو دا امن متعلق یو دا خلق رزرون مائل کے دو بل دا رزق و دا خوراک حدیث ابراہیم علیہ السلام لارو دلتی چی کم خوراک ور سردے یو کم ابور سردی اگر ختم شوی معشوم ہو گئے دے دا مور پسینو کی پی نشترے معشوم چگی شو روکلی جڑا شو روکلا اس دی سر سے نشترے دام اس دا دیزی نروان شوخ و آغا دا صفا مروا دا کم چی سای دا دیزی تورزی دلتی کوشش کئی کسوک بنظر راش راوی نو بو گواری یا سخوراک گواری بچے ور تمری دلو کی نا التے سوک بنظر ناراضی اخوا منڈ کی دلتی معشوم تم گوری او خلقم سی کی جسوک بنظر ناراضی اخوا منڈ کی بیا معشوم غیب شو نہ بیا را منڈ کی وہ چکرے دغه لگ ولی اخر کی دغه وخت اللہ جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام را ولی گو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام د خپل وحید دغه زینہ د زمزم چین اللہ رب العالمین روانه کړ او براخلی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام تخلق کی وراچی دی وخت چون کی د خاموش شو نو مور گمان نو کوچ بچی چڑاخه بند شو معلومی کی دا چ وفات شو بس ذکر جڑا چی کول اگر جون دلیلو و چی جڑا ختم شو ردی مانا دار چی بس وفات شو دنیا نلالو دا غزی نیرا من ڈکلا گوری چی سوکرا غلے دے ساواز ور ترازی و پتن لگی دے چراغ اوبے وکتی
پوری تور د شګو د بندي وحي د غسي وبره ساري او چغلګي زم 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 د عبراني جب جب لفظ د مفسرین لکي معنی د ودريګه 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 نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اللہ دی مور بی بی حاجرے باندھ رحم وکی کہ دیو بوتے بندے نوے وحالی نن با پورا دنیا کی دغا نہر بائی دے خوننم اغا اوبری پورا دنیا تروانی دی پورا دنیا پا ٹپکو کی وڑی پا لوخو کی وڑی التس کی اغا اوبن ختمی او دغا اوبو کی اللہ دمر خصوصیات تچھولی دی پورا پورا کتابون پی علماء علی کلی دی اغا اوبس کا سڑے التلان شی ایو اورس کی تقریباً چی دغلتی مطاب کی ناس اغیزی نا قوتل نکی دورزی شل شل دیر سے گلاس اوبا انسان وس کی او تدلتی دو دری گلاس اوبا زیادی کنو بیا بار بار انسان وڑو بولو ضرورت پی خیگی دغا اوبا بار بار سکر وڑو بولو ضرورت نا پی خیگی سلیتا دغه اوبر چې د لوګم د انسان ور سره ختمیږي د ډوډۍ کار امر کوي ام دغه اوبري نبی صلی الله علیه وسلم پرمای حدیث کې راځي په کم نیت چې انسان اوس کې الله ورته پوره کوي بیماری دي دا په دغه نیت دی اوس کې الله زمانه بیماری ختم کړي الله ورته بیماری ختموي په کم نیت چې اوس کې لشه الله رب العالمین ورته پوره کوي او دغه اوبدي کال تراوړ ټپکی ځان سره کې کل خرابيږي نه ډېر خصوصیات الله رب العالمین دغه اوبو ورته راغلي مستقبل کے محترم ابراہیم علیہ السلام سے یو بی بی دل ترا یو بی بی الت شام کی دا چکر لگے کل دل تی کل التا دا دی زل حجی پا دی ورزو کی ابراہیم علیہ السلام دل ترا گئے دا خیری ورزی دا زل حجی دا اللہ سورزی دی دی کی ابراہیم علیہ اسماعیل علیہ السلام تقریباً دا دیار لسکال عمر کی دے خوب گوری فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى ابراهيم عليه الصلاه والسلام خوب غوري قال يا بني اني ارى في المنام اي بچيا دا اگر محبت لفظي سڑے بچي تو اي بچيا اني اذبحك في المنام انی ارا فی المنام انی اذبحک ز خوب گور مجز تا ذبح کوم فانظر ماذا ترى تو گور استا سرای دستا سر خیال لے دب پورا یوش پا خوبی نی دوی مشبا درے مشبا ابراہیم علیہ السلام بے بچی تے اظہار کی دغل اسم از الہ جبان دی اگر نا مشورہ اخلی او محترم دا اغا بچے رے چھ مستقبل کی راغ پتندی کی دنبوت رنا زلی کی نا مستقبل پیغمبر دے او امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا پا اولاد کی را روان دے اسماعیل علیہ السلام اغت ہوئی یاد ساتھی محترم بعض ملحدین دل کے اعتراض کے قادیانیان ان کا اعتراض کرے دے خپل زکی وہی دے پیغمبر خوب دا وہی رشتہ غلط نہ شکے دے پیغمبر خوب دا وہی دا غلط نہ شکے رے ابراہیم علیہ السلام خوب ہی نہیں نیاز بہو کفن زور مازا ترا بچی سے تازہ بکو ملالو مدینو دا بے زبا شوے والی نہ دے کدا خوب وہی رشتہ آئی بے بکار دے اسماعیل علیہ السلام ملال شوے بے زبا شوے بے خوز بشوے نہ دے خبری کئی راغی سر اغزب کے دو تو تیاری زان سرے بوزی نمو سرین و داغی جن گن جوابات کری دی خو آسان جواب ہے دغا دے ابراہیم علیہ السلام تو سلام خوب گوری انی ازبو کہ بچے ز تازہ بکوما خبر دے مستقبل سر تعلق ساتھی دی ندی ویلی چی بچے تما زبہ کڑائی کہ دغے ویلی ویچی بچے ما تا زبہ کڑے وے بی بی اسماعیل علیہ السلام نئی آلال شوے زبہ شوے خو بے اعتراض ہوکا او کہ خبر دیسی نی انی ازبہ ہوکا فنزور بچے ستا زبہ کوم او مستقبل کی بے چاڑا را کہا گیم خبر ٹک دا اعتراض ضرورت نشترے اگر توی یا بتی فال ما تو عمر بابا تو کہ اس جتا تو حکم کی دے ستر جی دنیا انشاءاللہ من الصابرین زرد جما بر صبر کہ ان کو نبی مسی دیزی نے بچے رزان سر روان کو لار کے دلتے شیطان راضی ٹونگا ورتورا چھئی الت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہانی رکھ لی وہ کہانی پدی بانی گزار کئی لگ مخ کسی بیا اور تیر بزرگ پہ شکل کے راضی بیا اور تو اتنا بچے بسنگ سب کے خیر دیر خوب کو یو حقیقتی یو یو ترپی یو بل ترپی پر بل ترپ باندھی عمل وہ بیا وہ کہانی رالی بیا اور باندھی گزار کی بیا مخ کسی بیا اور تو سو سور اچھی بیا وہ کہانی رالی بیا اور باندھی گزار کی الت جی دگا شیطانن ولی کنا دریزے دام داغی اصل لا بنیاد ہم دغرے دیزی نمخ کی چلاڑو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مفسرین نے ډیر تفصیلات لیکلی دي دغه ځکه اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ته درې خبرې کوي ورته بابا ما چې کله ذبح کې
خپیو لاسونه مې کلک وتړه، ځکه زه خو به نه خوځېږم، خواسي نه غیر اختیاري طور باندې زه ونه خوځېږم او د الله په حکم کې کوتاهي رانه شي. ورته وي بابا دویم نمبر چې کله ما زه به کې پستر مې سملوه، هسې نه زما سترګې ستا د سترګو سره میلاو نه شي، د پلار ولې هغه شفقت او محبت را بیدار نه شي، د الله په حکم کې کوتاهي رانه شي. اویل بابا مخکې رانه دغه کمیس وباسه، زما دغه کمیس به زما مور ته بیا ورسې، هغې ته به وایي ستا بچي د الله حکم ته په خپله مرضۍ سره تیار شوی او غاړه ایښې وه. ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د ده ټول هغه چې کوم خبرې کړې وې هغې پوره کړې، لاسونه خپې ورته وتړل، پاسترې سمله و، چاړه را کاږي په مرۍ باندې زور ورکی چاړه کار نه کوي. دې وخت کې ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام پورا زور کوي چاړې تر، ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام کوشش دی چې غضب وکړي، لیکن د الله حکم نشته رې چاړه کار نه کوي. دې کې تاسو یو بلې خبرې ته توجه وکړئ. دلته دغه بله ډله چې دا بله ورځ تبلیغي جماعت والا ملګري شهیدان کړي دي، د دې خلکو بعضې شرکی عقائد دي، مشرکانه عقائد دي، دې وجنه دا قسم حرکتونه هم کوي. تبلیغی جماعت والا صحیح توحید امت تو قوم ته بیانې د دې وجې نه په دې خلکو باندې بد لګي. زموږ عقیده دالا موږ وایو مختاری کل ذات صرف او صرف الله دی. مختاری کل څه ته وایي؟ یعنی الله چې څه وغواړي کولی شي، ما او تا چې هر څه وغواړو نشو کولی. اوس کې ما او ته وغواړو باران روور ورولی شو، چاته اولاد وغواړو ورکولی شو، چاته صحت ورکولی شو، بیماری راوستلی شو، ما او تا نشو کولی. الله چې څه وغواړي کولی شي، اگر چا مخلوقات و محتاج نه دی. ما او تا چې څه وغواړو تر څو چې الله نه یې غوښتي، ما او ته اراده هم نشو کولی. تر و ما تشاؤون الا یشاء الله. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله. او خلکو تاسو ټول پټوچ الله رب العالمین ته محتاج ای، مستغنی ذات الله الصمد، صمد ذات اگر صرف او صرف یو الله دی بس. زمون عقیده دغه داله چې مشکل کشا ذات، حضرت روا ذات، مختاری کل ذات صرف او صرف څوک دی؟ الله رب. ګوره ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام پیغمبر دی، نبی دی، چاړه راکاږي اراده څه ده؟ چې بچے زب کی. ابراهیم علیه السلام اراده څه ده؟ بچے زب. د الله اراده نه و چې بچے زب شي، دې وجنه نه زب کی. چاړې ته زور ورکوي، زور هغه کار نه کوي. ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام غصه کې راغی، دغه چاړه دغه سي گزاري. مفسرین لیکره غصه دلا سي دغه چاړه دغه سي گزار کړه. هغه چاړه ورته خبرې ورسره شروع کړې، الله ورته ګویي طاقت او قوت ورکو. ورته وي ابراهیم کله چې نمرود ورته ورګزار کړې، ور نه سوځولې، بل الله رب العالمین حکم ورته نو، بل ماتم در رب العالمین حکم دے چې اسماعیل یو یخت کټ نه کی. بے چاړه را واغسته، بے کوشش کی، بر نه جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام را روان دے، پی دے را روان دے، ودیناه بزیف ناظم گڑے را روان کړي. دا اغه زین دلتی دے چاړه را کاږي، دا اغه زین اغه आवाज کی الله اکبر الله اکبر گڑے را ورسو، پی دی الله رب العالمین قبول کړه او دا غیب په بدل کې یو گډ زب حق لشو. زمونږ عموماً خلق دلته بیگم ماته یو ټلیفون نو کوی، یو کس راته په واټسپ میں عمومی دا خبره زمونږ علاقه کې مشهوره ده، وایي ښه گډ خو زب کو، بالکل زب کو، غوښه چا وخړه؟ دا عموماً د ټولو خلکو په زیر کې غوښه چا وخړه؟ بس لکه ته به غوښه باندې سکے، غوښه چا وخړه؟ غوښه چا ونه خوړه؟ اگر دور کی قربانی دا و قربانی به وکړه شو، اسمان نه به اور رااله، اگر قربانی به وکړه هغه به ختم کړه، بس لا بڑا قربانی به قبول شو. چا قربانی منه قبلې دا هغه بس برابر نه اور نه راتلو به نه سوزیدا، نو هغه وګه اچا نه وکړه لبر نه اور راغه هغه وسوسه ول ختم شو. بر المحترم ورز می دا کو د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام دا درې سزونه د ژوند. اول نمبر عقیده، صحیح عقیده توحید. دویم نمبر ہجرت، دا قیدی دا پارا قربانی، دا قربانی کے کل ورت دا ورتلو پا صورت کیوا، دا بدن دا قربانی دو پا صورت کیوا، دا اہل و عیال دا پریخو دو پا صورت کیوا، دا ہجرت پا صورت کیوا، دیو طولو تا بقرب تیاری گی، بیا بر ملت ابراہیمی سر تعلق ساتی. او چگی وحیز ابراہیمی مو بیا دمر مشکل دا دین دا پارا نشی برداشت کیوالے، میں بیا دا صرف دا خلی دا بی دزلا سر تعلق نساتی داشتی. زړه سره تعلق نه ساتي بیا. او دویم نمبر ہجرت، دریم نمبر قربانی. نن که وګورئ الحمدللہ پورا په پورا دا صرف مسلمانانو کې بے منتے کی. نن په مخ د ځمکې توحید دا عقیدې قائل صرف او صرف مسلمانان دي. دغه نور چې دي یهود، هغوی هم وقالت الیهود عزیر ابن الله، عزیر علیہ السلام د الله زوی وګرځو، هغې د الله رب العالمین زوی وګرځو.
نسوارا وقالت النسوارا ده نسوارا وخو عقيده ان الله ثالث ثلاثه التوحيد في التثليث والتثليث في تدري يود يودري دي الله رب العالمين التقسيم کو پدري سو کی نو سو بالله ده الله خدائي پدري سو کی تقسيم کو ده الله سره شرك وکو او مشرکین غزم قدم به قدم باندې په شرك کې اختو دی وجن قران ويل ما كان ابراهيم يهودي ولا نصراني ولكن كان حنيف مسلما ابراهيم عليه السلام يهودي هم نو نصراني هم نو مشرکین سره تعلق نو ولكن كان حنيف مسلم هغه فطرتي موحد مسلمان د الله هر حکم ته غاړه ایخي د الله د پاره خپل هر څه قرباني ته تیار وو خپل هر څه رب العالمین ته قربان کړو ابراهيم عليه السلام هغه فطرتي پیدایشي موحد بل زه فرمای ولقد اتينا ابراهيم رشده من قبل وكنا بالعالمين ابراهيم عليه السلام ته هدايت اگر پیدایش نه مخکې ملو شو اگر پیدایش نه مخکې په هدايت باندې او په صحیح عقیده نظریه باندې د ابراهيم عليه السلام سره په دغه عقیده کې تعلق لرون کې صرف مسلمانان دي او یاد ساتي مونږ کې هغه بازي ډلې هغه دي چې امت د شرکیاتو طرف ته بوزي کله در باندې تکلیف راغی ر بابا نه وغواړه کله تکلیف راغی دی یو نبی نه وغواړه ها ټول قابل احترام دي پنجبریانو واویانو غونته کې توهین بم نکو د اولیاء کرام وم بی کرام دغه نه چې توحید نشره باندې دومره شي چې هغه کې توهین شروع کو دغه توحید مونږ نه یو قائل مونږ د الله رب العالمین دغه توحید قائل چې مونږ ته قران سبق را کړی دی د کم توحید سبق چې مونږ ته انبیای کرام په تعلیماتو کې ملاویږي د کم توحید سبق چې مونږ ته علماء دیوبند خپل او اسلاف راغوی نه مخکې را کړی دی هغه توحید کې د انبیای کرام او د اولیاء کرام توهین نشته بلکې توهین دا یو خطرناک جرم دے خطرناک دا خوایو انبیاء کرام ټول پټول الله ته محتاج او اولیاء کرام ټول پټول الله رب العالمین ته محتاج خو دا وی بے ادبی او احترام نه کو دا نه کو چې هغه قبر ته ورسو قبر ورته وران کو دا نه کو چې هغه په قبر باندې بمونه والو وسو دا نه کو چې هغه قبر گستاخی او بے ادبی شروع کنه پورا ادب او احترام کو ځکه گستاخی او بے ادبی دا بیا خطرناک جرم دے چې دا الله رب العالمین سره جنگ غستل دی دا اغه توحید قائل یو چې اغه توحید نفاقی الله سره دا په ذات کې مسوک نه شریک او دا په صفاتو کې مسوک مشکل کشا ذات هم صرف او صرف یو الله حضرت روا ذات هم صرف او صرف یو الله وخت مشکل کې به اواز صرف یو الله ته کو اغه ته محتاج یو بس برحال اول نمبر عقیدہ توحید دویم نمبر محترم ہجرت ہجرت ہم نن سبا مختلف ملکوں کی تاسو گوری مسلمانان سے پسے مہاجر دی فلسطین مسلمان گوری دا برما مسلمان گوری دا افغانستان مسلمان گوری دا کشمیر گوری دے وقت کی دا ہجرت والا عمل ہم صرف مسلمانوں کی محنت کی اور دریم نمبر دا قربانی محترم پدی وقت کی صرف اور صرف مسلمانان قربانی کی الحمدللہ دا نور جی دی اگر موتا تو وسوسے را چاہی دی وقت خواہ قربانی دا سر پا رکے تو چا قربانی کی را پیسے چاہتا ورکا کنا غریبانو گیڑی پہ دغه شډوړی بور ته ملاو شي ماړه بشي بده باندې کور کې به چوله بل شي ایا دا هغه خلک نو چې زمون بچی راته شهیدان ټول لپاس نه بمونه راوښتا دا هغه يهود او نسوارا نه دي چې پر مس انسانيت د تباهي او بربادي پروګرامونه جوړ کړی دي دا زمو ستان څنګه خیر خواسو چې پیسې ورکه به سرویس ته پر سبکه دا صرف او صرف د ملت ابراهيمي دغه اصل چې قرباني دغه کمزوري کول کوشش کوي محترم مارس کو د دې پس منظر دغه ردار ابراهیم علیه السلام هغه سنتو چې بچی ذبح کړی و نن ورته تاسو سوچ وکئ کنه بچی ر ذبح کولو خبره راغلی وی په ایمان وی چا خپل بچی ذبح کړی وی ډیر مشکل وی بچی ذبح کول ورته بم دین پریښی وی ما تا غنن معمولی معمولی قربانی ته نه تیار کنه بیا بچی ذبح کول په خپل الله صلی الله علیه ول بیا بم سویل چې دا دین خو اسلام کو ډیر وحشت والا دی نعوذ بالله محترم الله دومره احسان کړی دی سروې راته راغې په بدله کې راوست دا قربانی وکه گویا کې بچی ری ذبح کو اجر ثواب تر ته هغه ملاویږي د دې وجه نه چې هیلې ونه کو کمزوري ونه کو ما او تا به په دې باب کې چیرې یو لاکھ روپو وس دی کیږي کنه په یو لاکھ سروے والا پنځه زرو پسې مه ګرځېږه د لس زرو روپو وس دی کیږي د لس زرو والا خط کړه مضبوط سروے واخله په دې نیت باندې واغله کنه نه راته حکم کړه چې بچې سبق کې سبا مې کوله الله د لس زرو دا یو لاکھ څه شیز دې ستا په لاره کې قربان کړم خو په نره سره قرباني وکړه
لئن شکرتم لازیدنکم شکر موکو اللہ وی نعمت بنورم زیاد کم ولئن کفرتم ان عذاب الشدید نا شکری دی وکڑا بے اللہ عذاب درکی یو دغه محترمو دویم زه صرف یو مسله کوم بیا به تاسو ته مخکې جمعه کې جمعه مشتری اختر روز هم هغې کې به تاسو ته مسایل بیانېږي بیا انشاءالله صرف یو مسله درته کوم بیا مخکې یو دو خبرې کوم بیا ختموم قربانی په چا باندې واجب ده قربانی په هر هغه چا باندې چې دی د نصاب خاوند دي خدایات ساتی زموږ خلکو کې دا غلط فهمي ده مونږ وایو چا باندې چې زکات لازم دی په هغه قربانی هم لازمه ده حالانکه دا غلطه خبره ده دا قربانی نصاب جدا دے دا زکات نصاب جدا دے اگے کے دو پرخون فقہا ذکر کری دی یو پرخ دا دے چھ دا زکات دا نصاب کی سیزون سلور دی نصاب سلور سیزون دی یو سونا سرزر بل چاندی سپنزر درم نقدیت اور سلورم نمبر مال دا تجارت دا سلور سیزون دا زکات دا پارا نصاب دے تو قربانی دا پارا سلور سیزون دغری پنزم اور سر ضرورت نزیاتی سامان دے اول نمبر سونا دویم نمبر چاندی دریم نمبر نقدی پیسے سلورم نمبر مال تجارت او پنزم نمبر دا ضرورت نزیاتی سیزون دویم پر اخدار ہے دا زکاة دا پارا ضروری دا چھ پا ٹول مال یا پا اکثر مال باندی کال تیر سوے حولان دا حول لیکن دا قربانی دا پارا دا ضروری نا دا چھ پا دی باندی کال تیر سوے یا دی میاش تیر سوے نا دا ضروری نا دا دیر پارا دا دو بنیادی پر کون دی نصاب کی تو دا قربانی نصاب چھر چا سرا ونیم تولی سرا زر صرف نور ورسرا اس نہیں صرف ونیم تولی سرا زر یا ورسرا ساڑی باون تولی چاندی دو پنجوس نیم تولی صرف چاندی ورسرا دا نور سنیش ترے پتم قربانی لازم یا ورسرا نقدیت ورسرا دے چھر آگے قیمت چھ دے ساڑی باون تولی چاندی ترسی نن ما یو زرگر سر رابطو لما ورطوی چاندی پا سو تولا دا ما تول پا اتس او روپای تولا دا لس روپای کمی زیادتی ورس مورز رازی کلا کلا ما حساب بولے گو زن سر تقریباً 42,000 روپے جوڑی گی 42,000 روپے نقدیت دے وقت کی ورسر دی یا ورسر سامان دا تجارت دے چی اگی قیمت 52,500 چاندی یعنی 42,000 روپے ترسی گی یا ورسر دا ضرورت نزیاتی سیزون ورسر دی ضرورت نزیاتی سیزون فقہاو لیکلی دا دری کپ جوڑو کپڑو نزیاتی دا ضرورت نزیاتی کی داخل دی دیو سڑی زر کور کے لوگ اپراتری کال کی اوزل نہیں استعمالی کی ضرورت نہ پیخی گی دار ضرورت نزیاتی کی شامل لی کور کے اور سردی سامانوں نے استعمال کی ناراضی بلکہ منگا علماء علی کلی پتا ہو جاتو کی دا ریڈیو ٹیلی ویژن دام پکی راضی زبینن سبوی میں زمان استاد ٹچ موبائل نہ دی دام پکی شامل لی ضرورت نزیاتی سے جو ندی دا ضرورت زمان استاد غیو شپگوا 200 روپے والا موبائل لے چور باندی خبری وکو بس کم باندی چی فیس بک کو کم چی نور شل شل زر پنجوس پنجوس زر شپیت زر والا موبائل ساتو دا ضرورت نزیاتی شے دے دار قربانی پہ نصاب کے شامل لے قیمت ہے وہ لگوا نقدیت در سر دیدا اور سر راجمہ کا چرے 52,500 تولے چاندی قیمت ترسے دو بیدر باندی قربانی لازم دا او ہاں کہ چا سر صرف سونا ونیم تولے نشترے چاندی 52,500 تولے نشترے نقدیت 42,000 روپے نشترے سامان دا تجارت اور سر دیدگی مطابق نشترے دا دس سر دا ضرورت نزیاتی امور دسے نشترے ہاں یو تولے سونا ور سر دا دغه سر نقدیت ور سر دی یا ضرورت نور سر سے زیاتی ور سر دی دی ټولو قیمت ولا گوا دا قیمت کر 52,500 تولے چاندی کی قیمت ترسے دو نصاب ترسے دو یعنی 42,000 روپے تبیا در باندې قربانی لازم ادا ہلے بن کو پچا باندھ سے قربانی لازم ادرا شیخ خپل علماء مفتیان ته کې نه دا ویني زما سره دومره دومره سدي پکور کی زنان دي د هر سره د هر سړي سره د هر زنان سره نصاب دے په هر یو باندې جدا جدا قربانی لازم ده څوک چې نصاب خاوند دی ہلے مکه وي پدغه باندې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ګڼ وای دا تر غلی چا چې قربانی وس کې رو قربانی و نکله زمونږ ایدګا ته نه راځي یعنی مطلب دا د زمونږ د امت نه نه دی کې پدغه حالت کې درته مرګ راشي والله سره په حالت کې ملاويږي بیا قربانی دا واجب عمل دے پن کولو باندی گنہگار گرزی کی سخت واحدات راغلی دی پن کولو باندی انسان اگر مواخذہ بکے گی انسان با پدغی باندی گرفتاری کیے گی نو قربانی پہر اگر چا باندی لازم دا چھ دے نصاب خاوند دی نصاب تفصیل لرتماؤں کو یو خبرہ دویم خبرہ بازی ملگری دون سی رستہ برتبیہ مسائل بیانی کی شریک قربانی کی شریک قربانی کی دا خیال ہو ساتھی
چې اول نمبر د قربانی کې کم کسان شریکيږي د ټولو نیت صحیح دیږي کله یو ملګری نیت هم صحیح نه د ټولو قربانی خرابيږي دویم نمبر دال چې د ټولو عقاید صحیح کې په دې کې یو کس د سړي چې راغه عقیده نظریه ټیک نه ده شیعه ده قادیانه ده یا د نور غلطو پر کو سره تعلق ساتي یو کس په دې دغه سی په کې شامل شو د ټولو قربانی تبا کیږي بربادي او دریم نمبر خیال د دې وساتي چې کم شپږ کسان پنځه کسان وو کسان یو سارو کې شریکي چې د ټولو کمایي ده حلال ای چې د ټولو کمایي ده حلال ای د دې درې خبرو خصوصي خیال وساتي او څلورم نمبر د دې وخت نه صحیح کی قربانی سروے اخلی دیر پارا نا چھ غٹ سروے واخلم خلق وی چھو پلان کی خودم را غٹ سروے واغستو دیو جنہ بازی خلق قربانی کے خلق بسو جیار قربانی ہے ونک لدم را بخیل لے زمان ما شمان بنور تکڑی یہ پدی نیتنو قربانی مکوی قربانی صرف او صرف ان صلاتی و نسکی و محیائی و ماتی للہ رب العالمین زمان قربانی صرف دا اللہ دا پارا زب قربانی کم دا اللہ دا پارا نن دا قربانی حکم دے رساروی دا لالولو سبا تک دا اللہ رب العالمین دا طرف نہ حکم راگ خپل زان قربان کا نن دا ساروی پا ینو کی خپل لاسو نسر کم کہ سبا تا حکم راگ پا خپل ینو کی خپل لاسو نسر کا خپل زان بم قربانوں پا خپل ینو کی بم لاسو نسر کم خپل مال بم دا رب دا پار قربانوں قربانی با پتغ نیت کو دا اللہ رب العالمین دا پارا سر انشاءاللہ نیت با صحیح کو درے محترم عدل تیرا نور خلق گرزی کی مختلف قسم مسائل بینی اس ٹیم نشتر زباغ پریک دم انشاءاللہ نور جمعوں کی بتا اس تا بیان شی خودم نے امرا روانی جمعی تی کہتے شی زبیانی مختر کم کلی کیم دمرا دا زمانگ نا مدرسہ تاسو گو رہی دا باہر زگی ہم تاسو گو رہی دا غزی اغسطے شوے دا دیر پارا اس کار شروع کی سا قرزم دا غی پاتی را اتنہ لکی روپے قرزر دا غی پاتی را دا غزی سر دیزی کی پاتی وے اتاسو ٹول ربان دی منزونہ کوئی دارا قربانو سرمنی دی کنا دی وقتی خپل خپلوانو غریبانو ته نور ستاو نور سره وکي دا مور کوي دا د قرباني چمړي صرف خپل نه خپل دوستان خپل ملګری ګور خپل کور چې سړی جوړی کړه ادیره پر اور سره غم اور سری محنت کوي مزدوری کوي بار ملکونو ته ورته زیدا هر څه کوي دا د الله کور دی زمونږ استاد ټولو مشترک کور دی او د دې لپاره چې کم از کم مونږ دومره محنت وکړو اوس نه چې چا سره تعلق یې خبره مني خپل خپلوانه مې خبره مني هغې ته صرف دومره ووایو چې قربانۍ دا چمړه بری دا ځل زمونږ علاقې کې مدرسه ده پکې کار شروع دی مسجد دی پکې کار شروع دی ګوره بار خلک نور ته ناست دي اوس په دې باندې چې چت غورځېږي دا ځای قرضه ختمه شي دا د ټولو به په دې کې انشاءالله پوره پوره حصه وي چې هغه خلکو ته مو ووایو د اوس نه انشاءالله هغه سرمن دلته راورسي په بله ورځ یا هغه خرڅ کو پیسې دلته راولېږو انشاءالله نو د اوس نه دغه یو نیت وکړو دغه مدرسې د کامیابۍ د دغه مسجد د کامیابۍ دې کې هم چې چاته معمولی معمولی دعوت ورکو خپلم سمړی راوړیا سی بم چاته ورکې ان شاء الله چې پوره پوره بدله به مې پوره پوره اجر به پوره پوره ایوز دا نه ختمېدونکې صدقه جاریه ده چې ستا پنځه روپۍ هم قسم دی دلته ولګېرې کنه ستا دا پنځه روپۍ دا پنځه روپۍ دې هم بې ځای نه دي د دې برته پوره پوره بدله ملاوېږي د دې پنځه پنځه روپو برب تر قیمته پورې چې کوم پنځه روپۍ به کوم ځای کې لګېدلې دي تر څو پورې چې دغه هر څه باقي دي تر اقه وخت پورې به پوره پوره اجر تا ته ملاوېږي دغلته به یو طالب ناسې تلاوت به کوي سبق به زده کوي کتاب به وایي دی به ځي بیا نورو ته به سبقونه وایي بیا به ځي نورو ته بل به نورو ته وایي بل به نورو ته وایي دا په تا پسې داسې یوه نه ختمېدونکې سرقره قسم دی که تېر سره سوچ هم وکړي بالکل نه ختمېږي خو ان شاء الله چې دغې خبرې خیال وساتو ٹھیک دی کنه ان شاء الله اللهم ربنا اتنا فی دنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار